لرا الله په خپل بندګون شویني هغه نشه خبر ده چې په حق باندې سوکتا په باطل باندې سوکتا اهل حق سره دی الله خاص امداد وی. دلته مفسرینو لیکلي دي چې کلا دا تقریر ختم شوال د فرعون وزیرون مشیرون املاک خپل کورونو ته لوړلا خو د فرعون خوب دغه تقریر بالکل حرام کړ. د دې رجل مؤمن ایوا وا خبره ته مخه ته کیږي چې د مو خاص سړای د مو رشته کې خپل خاص پوسټ وانګي د مو په دربار کې داسې خاص موتا سرګي مخالف جوړ شوال. فرعون سره د دوه خبرو څخه جواب نو. دغه رجل مؤمن د خپل زور حفاظت ته پورا دل ترا زنګل طرف ته وړل. ایته پتا وا چې دغه خبيثونو مسره سکونی دی. اوس فرعون هنګمی اجلاس وروښتال او د دغه رجل مؤمن چې دینو ما حزقیل وا دبرې کې رائے خوستلې او ویل چې د مو رائے د داد قتل کولو د چې دا قتل کړای شي اگر چې مخبل دا ترزوای دا خو لیکن دا د ملک او قوم د پورا مضر دا نو ټولو ها ملاو کړ. لہذا فرعون 1000 فوجیون نوجوانو دستا راونه کړه او دغه په تلاش کې وتل او ته ویل چې کوم زوی کې مینداو کو ټوکړې ټوکړې کو. تفسیر ساویری کړي چې دغه مرد مؤمن دا په ځنګل کې اوسېدل کله چې دا فوجیون ورسېدل ځنګل ته سګوري چې دا رجل مؤمن اغي ذات سره خپل تعلق خپل زړه تور لګول دا چې کیم ذات سیرا د رحمت پچا باندې وی تیاغي وشتته سوک ازور نشي رسوای خپل رب ته لګیا دا نیت تړل دا عبادت کی مشغول دا خپل رب سره تعلق جوړ کړل دا. بنی اسرائیل فوجیون چې ورسېدل نو دی دوران کې هغه جی منظر وکړل چې دغه رجل مؤمن عبادت کوي او دغه ارد گرد دې زنګل شرمخرون دی هغه بیړي دی هغه شیروندون او درنګي التا چې کیم چیر پاړ والا زنور دی هغه ټول پرتو دی او دی رجل مؤمن پهرا کوي پهرای کوي حفاظت کوي ګول مل پرتو دی. بهر حال چې کلا فوجیونو دا منظر وکړه او هغه درندګونو دا فوجیون وریدل نو فوجیونو پسې منډه کړ. فوجیون مخکې دي زنور درندګونو پسې دي سې پکې ورونی والا غای اغل تکي ختم کړ او سپ منډه وانګي فرعون دربار تر ورسېدل چې درانګي معاملات پېښوال ته درندګون دی حفاظت کوي. فرعون وی تاویل چې شاه توسی دی مو حکم تعمیل نه وکړ دا حاصل وغلو فوراً حکم وکړ د کیم فوجیون چې واپس غلی دا قتل کو اغای التکے قتل کر. جو دوسروں کو شکار کرنے کے لیے نکلے تھے وہ خود جال میں پنس کر شکار ہو گئے. آپ خپل باندې شکار شول او هغه وعده الله پاک حق کړه دو الله وانګه اعتماد کړو چې وا افوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد. دا دعای دول کو چار دی انتہائی بہترین دعا دو چې کله یو داسې مشکل پریشانی کې گیر شي چې ګورې ز په حق وانګه او بلا وجہ خلق مپسې لګیا دي مشکلات او پریشانیو کې مګري او فوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد. یا الله ته خپل بندگون شوینه مو دا معاملات تو ته حواله کړي دو ته چې کیمسا مناسب کړي مو دې پورا هغه کې به الله جل شانه امداد تعاون دی انسان سراوي. الله پاک دنیا کی حفاظت وکړ. فرعون د پسې آیت نه معلومیږي مفسرین لیکلي تفصيلات دلته نشتا خو دینه معلومیږي چې بیا فرعون د دغه رجل مؤمن خلاف ډېرې منصوبې جوړې کړې چې دا ختم کوم خو لیکن ایوا منصوبای ها کامیاب نشولا زکا
फनूस बनकर जिसकी हिफाजत खुदा करे, फनूस बनकर जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शमा किया बुझे जिसे रोशन खुदा करे। चिकिम शिपसिद अल्लाह जल्ल शानुहु खास कुवत लगी दलवी यो कुवत आगे ता शिकस्त नशी विरकाय देवजे